اول قسمتونه دي وروسته د سره بلد شو. سلام علیکم. او سلام ستړي مشي بیا په خیر راغلی. دا به څه کېدو چې ته مونږ خبرې وکړې زه به خبرې وکړم. دواړه کوو که نه؟ مونږ هم په خیر سره نه مونږ خو دلته ناست یو دلته چای ایښی ده بیا د مونږ سالون ته په خیر راغلی د مونږ حجرې ته په خیر راغلی مونږ دلته افغاني شیان ایښي دي مونږ نه ټول هغې کېښولې دي ښه کلچې هرته کېښوله سر ماتولو دپاره دي هغه کلکې کلچې څه وي زمغوزي هرته کېښولې دي لونګ چې بوی ښایسته بوی لونګ هم ایښي دي او شین چای هم کړی دی. مونږ تېره دفعه هم چېرته سټاپ کړی و چېرته هم بس کړی و د مونږ ورور چېرته و هغه لږ لیونی شوی و که نه جرمن ته راغلی و او لیونی شوی و لږ شانت لیونی او هغه اخره که تاسو هغه اول قسمت نه یې اورېدلی اول قسمت د دې نه مخکې چې دا واورئ اول هغه قسمت واورئ بیا کولی شئ دا واورئ هغه په یوټیوب کې مونږ تاسو ته پورته کړی دی او ځکه دا نیمه کیسه هم تر اغېزې کړې وه او نیمه کیسه اوس درته نوره کوو دا دویم پارټ دی اول پارټ هلته واورئ او بیا دویم پارټ دلته. ښه جنې بس که نه اوس کوم ځله کیسه شروع کړه ورته څنګه هغه اول پارټ هم چې واورېدلو نو بیا اوس دلته کټ دویم پارټ ته راځي که نه. اوس یو نوی نفر ته موږ بیخي رسو چې څنګه د متي الله سره وکتل. دا سړی د لوکاس وایلا یو جرمنی پولیس دی د 9 کالو و هغې وخت کې د اصلي نه غوښتل چې پولیس شي دا تصادف د وظیفې ته راغو ځکه یو ملګري شله کړلو چې راځه امتحان ورکړه که وشو که ونه شولو نه به کېږي دا څه امتحان ورکوي او امتحان کې کامیابیږي. دلته د پولیسو فکر کومه سخت امتحان غونډه ده اول خو د قد باډي هر څه د باید ورته جوړي صحت د باید ورته ښه وي که نه فکر کوم افغانستان غونډه کې نه دی سمپل لاړ شي پولیس شي ویل افغانستان کې هم دونه سمپل نه ده چې پولیس شي زموږ نه ښه اوس به ټول کوم پولیس ته خبره اوري به ماله په سم په غوسه وي کوم پولیس چې دلته د مونږ کیسې اوري هغه د مونږ نه ولیکي چې افغانستان کې څنګه ده چې هلته سره کوم پولیس سړی پولیس کېږي خو دا بس دغه شي څه ورته وایي امتحان ورکړي امتحان کې کامیابه شي او وظیفه ورته ملاو شي خو وروسته بیا دا ډېر زیات خوشحاله وي زه ډېر خوشحاله یم چې ملګري د لارې نه مې زه دې وظیفې ته راغلم ځکه اوس کولی شم چې د کمزورو خلکو سره ناتوانه خلکو سره یا مظلومه بې ګناه خلکو سره کومک وکړم او مجرمان او ظالمه خلک په سزا باندې ورسوم دې شي باندې دا ډېر زیات وروسته خوشحاله یم. په 12 د اپریل او د 14 لکه 12 بجو نه بعد که نه دوی دا اول ځل دپاره د متي الله جبارخیل سره د ملاقات کېږي د لیدنه کتنه ورسره کېږي. په دې شپه باندې د لوکاس وایلا او د یو همکاره په پولیسو سټیشن کې نوکري لري او دا شپې 4 بجې لکه یعنی 12 نه چې تیر شي 14 تاریخ دی په 14 تاریخ باندې دا فیصله کوي د شپې 4 بجو باندې چې راځه یو پایره یو غزما به ووایو که نه دلته کله کله پولیس هم داسې 4 ښه هغه پولیس هم ومایله هغه جبرخیل نه موږ خو د هغې نه مخکې اول پارټ په اوس نه وایم چې هغې کې به خلکو ته ډېرې کیسې را دغه نه شي دا د خپلې ملګرې سره همکارې سره فیصله کوي چې راځه یو پیره به وکړو غزمه به ووایو او وځي روانېږي دوی د کنټرول دپاره وځي دې وخت کې متي الله جبارخیل د شپې مغزه ډېر زیات خرابه شوي لکه هغې که خو موږ اول قسمت کې چې دا دغه د رواني تکلیفونه لري که نه یو ګاونډي بیا دا کیسه وکړله په دغه وخت کې متي الله جبارخیل هم د باندې وځي باندې چې وځي ډېر په جګ اواز باندې کنځلې کوي جرمني دولت ته کنځلې کوي د کمپ ته دغه دې ځای کې چې اوسېږي دې خلکو له کنځلې کوي هلته یو داسې شیونه غوندې ایښي کباړ مباړ هغې له لغتې ویر کوي یو موټر شیشه په سوکانو باندې وایي ډېر لکه اعصاب خرابه وي. په 4 بجې او 21 دقیقو باندې یوه نانوایي والا یوه ښځه دغه ته زنګ وایي پولیسو ته زنګ وایي چې یو پناه غوښتونکی د هغه شیشه یې په تیږو باندې ولي او پولیس ته زر هغې صحنې ته ویر شي. پولیس چې کله دغې ځای ته ځان رسوي خو وروسته به دغه اوازه وه چې متي الله ځکه شپې 4 بجې او 21 دقیقې باندې
هلته د پولیسو نه د نانوایي شیشه په تیږو باندې ویشتله ځکه هغه وږی و د هغه ماړی په کار وه خو دا خبره به په محکمه کې هغوی چېرته هم ثابته نه شوله دا صرف هغه د هغه ملګرو دا خبره وکړله نو موږ هم نه پوهېږو چې څه رقم ته وه دې وخت کې پولیس سانې ته رارسېږي او د مطیع الله حالات نور هم خرابېږي بیخي د بدو نه بدتره کېږي دغه وخت کې چې پولیس کله سانې ته رارسېږي خو دې پولیسو کې موږ چې هغه مخکې د یو پولیس نوم واخیستلو لوکاس وایله دې پولیسو کې هغه پولیس نشته دی تر اوسه پورې ځکه هغه خو د خپلې همکارې سره پیرې دپاره ووتلو دې پولیسو کې نور داسې نوکیان پولیس دي د پولیسو د روزنې دوام دلته اصلي کې فکر کوم 3 کاله دی که 4 کاله دی او دغه پولیس چې دي دا داسې ډېر د پولیسو د کمښت وجې نه دا داسې ډېر زر تربیه شوي دي لکه دونه ډېره تجربه هم نه لري په سختو حالاتو کې نه پوهېږي چې دوی څه رقم ریاکشن ښکاره کړي داسې ډېر کاري تجربه به وښیم کاري تجربه ډېره زیاته نه لري نو دوی ورپسې رڅي د حالت کې ګوري چې مطیع الله د دوی موټر پسې هم تیږې وروي تیږې ورولي دا پولیس کوشش کوي چې دا یو رقم ته راونیسي خو نه نیول کېږي او بالاخره مطیع الله یو وخت کې غټې تیږې راخلي چې دوی په موټر یې وراچوي او نور دوی په موټر پسې ځان ورنښلوي دا افغانستان کې افغانستان پولیسانو سره به څه کېدلو ویشتل نه دی موټر نښلولي ما په یاد دی ما یو ځل موټر پسې ځان نښلولی به مې یو غاښ مات شوی دا مې په یاد دی خو افغانستان کې ډایرکټ ویشتل دي نو زه خدای پاکه زه هسې چټي پټي لګیا کېدلی شي نه پوهېږم دلته چې یو بل څوک پولیس خیر دی موږ نه وویل چې دغه سیم کیسه افغانستان کې کېدله هلته څه کېدلو هلته تاسو شی کوئ چې داسې یو نفر هلته پیرانو نیولی و داسې حالت کې چې منډه کوي تښتي ورنه دغه کوي چې ور بیا د چای خلاصېږي څه وکړم دغه اکساکټ 4 پیالې ځایږي 2 پیالې تایي 2 د ماوي دغه د موټروانه چې کوم دا یو ښځه ده د پولیسو د موټر دا کوشش کوي چې موټر نورم ډیر زیات تیز کړي چې مطیع الله ورنه خطا شي دلته بیا انتقاد دغه و چې اوس یو پولیس چې ډیره تجربه یې لرله ډیره لکه د شیانو باندې پوهېدلی هغه دا کار نه کولو که نه هغه کېدلی شي بله طریقه باندې دغه کړی وی اول موټر یې بیخي درولی وی لکه دې نه ډار شوی نه وی چې هغه تیږې ورباندې وولي دوی موټر روان کړی وی هغه کېدلی شي بل رقم ته ریاکشن ښکاره کړی و نو د پولیسو موټروانه دا موټر نور هم تیزوي چې مطیع الله ورنه خطا شي بالاخره یو وخت کې مطیع الله د موټر نه خطا کېږي او نه هغه نه غاښ ونه لیدو هغه بیخي په خود کې نه دی هغه نور هم شروع کوي نور هغه چې څنګه موټر نه خطا شي ډایرکټ منډې وایي چې کله منډې وایي د دې نه د دغه دقیقې نه بعد چې کوم شیان دلته تیریږي هغه ټولو عکاسي شوی ده هغه ټول په ثبت شوي دي دا ثبت شوي ځکه دي 3 وړکي 4 نفره 3 وړکي یو جلکۍ فکر کوم او هغوی د شپې د نه پوهېږم کېدلی شي یو چېرته لاړو رستورانت ته یا ډسکو ته یو چېرته لاړو هغوی بیرته په واپسۍ کې لکه بیرته کور ته تلل غوښتلې چې 4 بجې 4:20 یا 4:15 کور ته لاړ شي دې وخت کې ګوري چې یو پولیس د یو بل وړکي پسې منډې وایي هغوی موبایلونه راوباسلي دي عکاسي کړې ده دې زموږ مې یو پېره چېرته لاړو پاکستان کې چېرته مې یو چکر وویلو زه وم خور مې وه بل څوک هم و موږ 15 یا 6 نفره وو یو کلي ته لاړو د پاکستان کلي او موږ ټول آیفون 14 میکس هم لرلو موږ خو داسې نه دي کلي نه دي لیدلي موبایل مو باسلي او ټولو ریکاسټیم کولم به یو چا کړه کور ته لاړو به 2 رکې بعد یو رکې وړکې راغله راپورټ یې کوله هغې له وی موږ واورېدل چې دلته جنکۍ راغلي دي غټې موبایلونه نیولي دي هر شي کاسې کوي او دونه زر ورته دا کیسه ورسېدله څه خندا ورته راغله خو افغانستان یا پاکستان د ځینو کې عمومي ښځې سم بده مني چې عکاسي وکړي یا هر څوک چې وي دا کیسه اوس دلته راځي چې دا ویلې خرابه خبره ده جرمني کې هم شخصي شیانو خپرول دا اجازه نه لري که نه چې چا نه شخصي عکاسي وکړي چې هغه بل نفر نه غواړي هغې لپاره کوي چې دلته زندان لاړ شي چې داسې دې وکړو یا پیسې باید ورکړي
دغه یې موږ اوس بله نقطه ده داتنشوتس ورته وایي جرمني کې. او دغه عکاسي وروسته د محکمې دپاره ډیره زیاته او د پولیسو دپاره هم ډیره مهمه ده، خو د عکاسي پولیسو ته په لاس باندې نه ویرسي، یې ځکه چې دوی کې د څلور واړو کې یو وړکی دی چې هغې د پولیسو اکاډمي ته ځان کاندید کړی دی، لکه ځان یې ورته ثبت نام یې کړی دی، پولیسو رشته کې مثلا درس یې شروع کړی دی. نو هغه وایي که زه د عکاسي وکړم، ځکه بغیر د چا د اجازې نه چې چا عکاسي کوي دا غیر قانوني دی، نو هغه وایي که زه دغه عکاسي پولیسو ته ویر کړم یا محکمې ته یې ویر کړم، نو کیدلی شي چې ما اکاډمي یا د ما کریر ته د ما شخصیت ته څه مشکل ورسیږي، څه ضرر ورته ورسیږي، کیدلی شي اوله ځان دی بیا ګران دی، اوله ځان دی بیا جهان دی. او هغه باندې ډېر ځان ګران و، ځکه یې دغه عکاسي ویر نه کړله. نو دا عکاسي بیا ډېر وروسته راوځي، ثبوت په توګه باندې وروسته راوځي، خو هغې وخت کې لږ ناوخته وي، خو خیر ځکه د به وروسته خپل بیان کې د وړکي وویلې چې زه ډارېدلم چې زما به زه به پولیس نه شم یا بل څه مشکل راته پېښ شي، دې دپاره ما دا عکاسي پټه کړله. او هغه نورو ته خپل ملګرو ته یې ورته وي چې تاسو هم اجازه نه چې دا عکاسي خپره کوي. دا یو وخت کې موږ چې څنګه ووایو که نه چې پولیس د مطیع الله پسې منډه وهي او مطیع الله ورنه مخکې دی، یو وخت کې داسې راځي چې بس مطیع الله منډه نور نه کوي، بیرته لکه پولیس پسې راګرځي او اوس پولیس ورنه منډې وهي او نور مطیع الله دونه منډې ورپسې وهي چې پولیس یو وخت کې رانیسي او لکه په ځمکه یې راچپه کوي. هغه چې کله په ځمکه چپه شي نور دونه ډېر ویل پولیس ته ویر کوي چې د حد نه ډېر پولیس بیا هغه لم ویل کوي دواړه شاته چې هغه نور پولیسان دي، دا پولیس خو په ځمکه پروت دی، د پولیس کیسه کوله چې زه هېڅ نه پوهېږم چې د زه څه رقم ته نیولی یم. شاته چې نور پولیسان دي هغوی په مطیع الله باندې په لکه په هغه کنداغ باندې په ډنډه باندې ورباندې وارونه کول. د پولیس وی چې ما هر څه کتل خو مطیع الله باندې هېڅ تاثیر هم نه کولو، هېڅ لکه هغه خورېدلو هم نه چې خوږ شي چې یاره له اوږه دې راته خوږ کړه یا د سر راته خوږ کړو، او داسې یو ډېر بد رواني حالت و. موږ کې ورته وایي چې فلانکې پیرانو نیولی دی، دې ته یو رواني لکه یو څوک چې پیرانې نیولی و ما فامیل کې خو فکر کوم لاس نه دي خپلوانو کې به امام ډېر وي خو نمونه به اوس نه اخلو. څوک چې یې ځانو پېژنئ خو دغه د څه ورته وایي دا یو بد رواني حالت دی چې هغې ساعت کې انسان هېڅ په ځان باندې نه پوهېږي، ماغزه دې داسې وي چې هر څونه که وار وکړي که هر شی وکړي هېڅ نه پوهېږي چې انسان څه کوي که نه، که ویشتله حتی انسان ومولې هغې ساعت کې انسان هغه بل هېڅ درد احساس نه کوي یا هېڅ نه پوهېږي. خو دا بې ماغزه کې به یو شی ټیک نه وي که دا داسې ځکه مې وویل چې رواني حالت دی، ماغزه خرابه یې اصلي. نو دا اکثر په افغانستان کې مشته، خو افغانستان کې فکر کوم دې باره کې دونه ډېر معلومات بیا نشته د خلکو به منځ کې داسې عامه پوهه نشته د دې باره کې. تا ویل خوړلي؟ ویل نه دي خوړلي، یوه پر یوه څه بیړه پلاړه نه میم او وارې ما مور را پرې داسې بچچونکې ویله سمه شیشکه غوندې چېرته چې مېلمنو کره راغلو او ما داسې سلام چلانو واچول، هغې راغله داسې وایي چې چلو په مټه باندې داسې وایي چې چلو ما زما بره مه کوئ خکانو خیر او زه اوس سوچ کوم چې امام ریاض شي، ما ډېر ویل خوړلي دي، د هر چا د لاسه مې خوړلي دي، ما په سبق باندې داسې ډېر ویل خوړلي، قرآن شریف باندې مې ما د لاسه داسې ډېر ویل خوړلي دي، خوشې په خوشې یو ټکی به نه پیدا به ټس بیا به سترګې تورې شوې، هغې ساعت کې به هېڅ پوه نه شوم او بیا به څه عجیبه وخت و، سترګو نه به مې اوښکې روانې وې، بیا به هم سبق ویلی. ډېر ماشومان اوس هلته همدغه حالت د تاسو سره ډېره زیاته همدردي لرم، څوک چې بچارهګان اوس هم دا حالت تېروي، خو مورګانو پلرونو خپله کوشش وکړئ چې ماشومان ونه وایي، څه وکړي بچاره خبرې ورسره وکړي، خبرو باندې چې خبرې باندې به نه پوهېږي زه مړه ټکونه تېر کړه. په دې وخت کې چې مطیع الله په هغه بل پولیس باندې وار کوي او د مطیع الله باندې شاته نور پولیسان لګیا دي، یو پولیس د دوی نه جګېږي او سټیشن ته زنګ وایي، ورته وایي چې باید قوه راولېږئ او سړی بیخي لیونی دی، د کنټرول نه بهر دی، نور پولیس راولېږئ. موږ مخکې وویل چې لوکاس وایلا د هغه خپلې همکارې سره اسینم باندې پیرې ته لاړو، د پولیس سټیشن نه لوکاس وایلا ته او همکارې ته یې زنګ ویرسي، دوی دواړه ډایرکټ هماغه صحنې ته ور روانېږي او ویرسي. لوکاس وایلا ګوري چې مطیع الله په یو بل پولیس باندې لګیا دی او وارونه ورباندې کوي،
هغه راجګیږي یو غټ لرګی ورسره ده د وایلا سره لوکاس وایلا سره یو غټ لرګی کونده غونده ده او په مطیع الله باندې وار کوي په مټ باندې وایي سم ډېر خلک هغه باندې وار کوي او هېڅ تاثیر ورباندې دې دقیقه کې ور باندې تاثیر کوي دې دقیقه کې چې هغه کله دا په مټه باندې وایي هغه سر راجګي هغه بل پولیس په ځای پرېږدي نور لوکاس وایلا پسې منډې کوي لوکاس وایلا غواړي چې منډې کوي خو دې دقیقه کې پښه په یو شي کې بندېږي او په ځمکه راغورځي او مطیع الله د باندې غواړي شروع وکړي خو ویلې هغه پولیس هغه نه منډې وایي ځکه وایي وروسته د به خپل بیان کې ووایي چې د ده حالت ته چې موږ وکتل د ده سره یو لکه د بیخي بل رقم ته حالت و ځکه وارې کولو په دغه باندې ځکه دوی ورنه دغه کې تښتېدل نو لوکاس وایلا په ځمکه باندې راغورځي مطیع الله غواړي چې په ده باندې شروع وکړي چې دا ووایي خو لږ ساعت دپاره لوکاس وایلا ته ګوري او بس بیرته نور څي منډې کوي تښتي غواړي دې صحنې نه وتښتي نور دا تښتي سم شوی به وي مغزو کې کېدلی شي دې ساعت کې شوی وي چې غولې خوړلې دي کېدلی شي دې ساعت کې لږ ست سر ته راغلی خو دا چې منډې وایي نور ورپسې لوکاس وایلا هم جګېږي منډې ورپسې وایي او هغه نور چې شاته کوم پولیس و هغوی به د لوکاس وایلا او د پسې منډې وایي سمې ډېرې منډې وایي یو وخت کې لوکاس وایلا غواړي چې د په مخ باندې یو ترخه سپری وشندي خو هغه سپری بوتل خرابه ده هغه سپری بوتل هم نشته ده غواړي چې په کنداغ باندې وایي کنداغ هم ورنه خطا شوی ده نو هېڅ شی هم ورسره نشته دې شپه کې وروسته څه ورته وایي پښتو کې ورته څه وایي قسمت خراب دې کیسه کې یا دې شپه کې د پولیسو نه ډېرې زیاتې غلطیانې شوي چې دا وروسته بیا ثابته شوله لکه یو غوړپ ایما پیاله چې دی بیا خلاص کړو دونه ډېرې کیسې کوي خو یو څوک خو بچی هم وچیکي ښه چېرته و چې پولیسو نه ډېرې زیاتې کمیانې راغلي لکه اصلي باید د پولیس کله هم داسې ونه شي چې د هغه د ترخې سپری بوتل خرابه شي یا پولیس دونه نامطمئنه وي چې د مجرم نه داسې خپله منډې ووایي دغه وکړي ځان دفاع دپاره صحیح ده خو دلته 4 پولیسه موږ ووایي که نه چې هغه ټولو د ده نه منډې ویلې نو د ده کنداغ هم د نه خطا شوی دی سپری هم نه کېږي د سره تنای تومانچې دغه وایي یو چارایي ته رسیږي او دې ساعت کې مطیع الله درېږي نورې منډې نه وایي مخ راړی د لوکاس وایلا پسې را روانېږي دا خبره دا کیسه چا په سترګو به یې ونه لیدله دا خبره صرف لوکاس وایلا په خپل بیان کې وکړله لوکاس وایلا ووایي چې زه ودرېدم د باندې مې غاګونه وکړل چې ودرېږه تسلیم شه خو دا نه درېدو او هغې چارایي کې ودرېدو کېدلی شي چارایي کې ودرېدلو او بیرته ده پسې را روان شو نو دوی ځان د دفاع دپاره په ده باندې 3 ډزې وکړلې خو مطیع الله هېڅ نه خطا شو نه کوم بل ځای دغه شو نو لوکاس وایلا فکر وکړو چې کېدلی شي نشانه وي غلطه وي او دې ساعت کې د ده تومانچه لږ عوارض پیدا دا یو ګوشې ته کېږي او دغه ساعت کې ورسره کوشش کوي چې د ده تومانچه جوړه شي او لکه ځان دفاع وکړي دا په څنګه هم دغه ساعت کې چې تومانچه جوړه شي بیرته مخته کېږي او په مطیع الله باندې نورې ډزې کوي او ده به وروسته خپل بیان کې وویلې چې دا ما د خپل ځان د دفاع دپاره مې دا کار وکړلو ځکه اصلي کې هغه د ملګرو نه یې بیا پوښتنه وکړه شاته چې کوم پولیس ورپسې روان و هغوی نه یې دا پوښتنه وکړله چې دا یې رښتیا ده چې مطیع الله ده پسې بیرته راوګرځېدلو او ده باندې غوښتل وارونه وکړي هغوی ورته وویل چې موږ لرې وو موږ داسې یو څه مو ونه لیدل چې مطیع الله دې د ده پسې راوګرځېږي خو ده وویل ځکه دا کیسه صرف د لوکاس وایلا د خولې نه شوې ده چې ده وویل چې ما باندې مطیع الله راوګرځېدلو بیرته هغه ودرېدو بیرته راوګرځېدو نو ځکه ما ډزې ورباندې شروع کړلې د دې دقیقې نه وروسته دا په مطیع الله باندې تقریبا 11 ډزې کوي 11 ډزو کې هغه په سر باندې لګېږي په ورمیږ په خېټه په سینه باندې په ډېرو ځایانو کې لګېږي دا د ده کیسه وه دا دلته مړ کېږي د کیسه لکه په همدغه ځای کې خلاصېږي کله چې دا خبر په لکه سوشل میډیا کې او تلویزیون ته لکه سر رسنیو ته ورسیږي نو ډېر زیات خلک مظاهرو ته راوځي هغوی وایي چې دا د نجات پرستۍ د لاسه نجات پرستي پېژنه نجات پرستي دغه ته وایي رسسموس ته وایي توکم پرستي ډېر خلک یې دې د لاسه مظاهرې وکړلې وې چې دا ځکه داسې هېڅ امکان نه لري یو پولیس راجګېږي او په یو وړکي باندې بغیر د دې نه چې محکمه شوې ده یا جرم یې ثابته شوی ده 11 ډزې په کوڅه کې ورباندې کوي دا خامخا لکه هغه به تضاده و د پولیس ضد لرلو د دغه سره
د دې وړکو سره یا د خلکو سره چې هغوی کیمپ کې اوسېدل نو ځکه یې د دې د لاسه ډزې ورباندې کړي دي. مطیع الله پلار چې کله خبر شي نو ډېر زیات خفه کېږي او ډېر زیات ژاړي. د مطیع الله د مرګ نه وروسته د هغه مور او پلار دواړه ډېر لږ وخت وروسته مړه کېږي. یو څو ورځې وروسته د مرګ نه دلته د مړی وړي افغانستان ته چې کله ولېږدوي نو کله چې پلار یې د مړی ګوري ډېر زیات خفه کېږي. مور یې چې د مړی ګوري ورونه یې نه پرېږدي چې د مطیع الله دا نور ورونه نه پرېږدي چې تابوت خلاص کړي. خو مور یې چې کله مړی ورننه باسي په زوره باندې کوشش کوي چې تابوت یې سر یې ورته ماتوي ورخلاصوي او خپل زوی ګوري. کله چې خپل زوی وګوري ځکه هغه خو ډېرو ځایانو باندې لګېدلی او نزوف کېږي. پلار یې دې کیسې نه چې د مړی د جنازه خلاصه شي دغه خلاص شي په جنازه کې دا خبره مو وشي چې که دا خارج ته نه و لېږلی نو دا کېدلی شي اوس په ژوندی وي تاسو په څنګ کې به و یا موږ په څنګ کې به و. پلار له دا خبره کړې وه نو پلار باندې یو څونه وخت وروسته یې زړه حمله رڅي مړ کېږي او مور یې ګوزڼ وایي ګوزڼ شلاګانفل ګوزڼ یې وایي او هغې نه یو څونه وخت وروسته مړه کېږي. د خبره اوس دلته ده چې د بل ورور دی هغه اوس کوشش کوي چې جرمني ته راشي او د مطیع الله ته چې هغه کوم خوبونه لیدلي وو هغه دا پوره کړي. د ورور اوس دلته راځي او لکه غواړي چې هغه وایي چې کوم شیان چې مطیع الله نه دي کړي هغه غواړي چې دا دلته وکړي او دا غواړي چې به صحیح طریقه باندې ژوند وکړي. یو دا کیسه او بله جالبه کیسه دا د کم خبرنګار چې د دې ځای نه لاړو چې هلته د هغه د مور و پلار سره فامیل سره انټرویو وکړي او یو راپور ورباندې جوړ کړي هغه خبرنګار یو څونه وخت وروسته د طالبانو د خوا نه ویشتل کېږي او هغه مړ کېږي هملته. ټول مطیع الله پسې ډېر زیات مړي نښتلي وو. کېدلی شي خو بس دا یوه کیسه وه دا موږ ځکه خاص کیسه وه. لوکاس په دې کیسه کې محکمه وشوله محکمې چې هر څه ثبوت وکتل وروسته هغه ویډیو مخې ته راغلله. لوکاس په دې کیسه کې مجرم ونه بلل شو هغه ته سزا ورنه کړلی شوله. لوکاس بې ګناه و. لکه لوکاس اوس هم د پولیسو لکه دغه نه کوي اوس چې وګرځېږي پیره وکړي یا چې وکړي اوس هغه دفتري کارونه د پولیسو خلاصوي خو اوس هم هماغه خپله وظیفه لري پولیس دی پولیسو په ډپارټمنټ کې کار کوي خو نه جرم ثابته شو یو شی هم ثابته نه شوله لکه بې ګناه و. نو دای موږ کیسه وه دای موږ خاص کیسه وه اوله کیسه مو ځکه د جرمني او د افغانستان په اړه نور راتلونکي کیسې بل رقم ته دي لږه خفګانونکې کیسه وه لږه نه لږه ډېره بس دغه ژوند دی. او بله هفتې ته ډېره جالبه ښکلې کیسه مې راوړې ده هغه به هم درته ډېر زیات خوند درکړي ځکه هغه دې نه فرق لري هغې کې به موږ قاتل پسې ګرځو چې قاتل څوک دی. تاسو کولی شئ بیا راسره دغه وکړئ همکاري دې کې وکړئ. تاسو ته نور موږ څه ویلو پارلو موږ چای خلاص شولو سلما ګله چای نشي کولی او ما چای هم خلاص کړلو. ما نوم یې داسې بد کړو ښه پښتو باندې نه پوهېږم چي باندې نه پوهېږم لونګ باندې نه پوهېږم کلچو باندې نه پوهېږم ولې دلته ناسته یم بیا او بېزتۍ باندې خو سمه پوهېږي چې کوم ځای کې چې غیبت یا بېزتي وکړي هغې باندې سمه پوهېږي دا هسې چټي چټي لګیا د هر څه باندې پوهېږي. کیسه خلاصه شوه موږ پخوا چې وړکتوب کې هم کیسې کولې کیسه خلاص شوه او دا عجیبه غوندې شی و کیسه لاړه د خوسته زه لاړم جنت ته تا په سر د غلو ټوکرې په سر د ګلو ټوکرې که څوک په دې شي باندې صحیح پوهېږي راته یې ولیکئ. موږ واره پرې دا خبره کوله ژمي کې به هم چې کیسې کولې بیا به هم دا خبره اخره کې کوله. دا یو رواج وړکی رواج غوندې و ریتوال غوندې و چې خلاص به هم کړلو بس بیا به ویده کېدو دې نه بعد. څنګه خوب دې کولو به دې نه بعد ته چېرته لاړې ته جنت له لاړې زه هر پرې جنت ته تلم هغه بل نفر هر پرې دوزخ ته تللو کله چې ما تا سره پوخه کیسې نه کوو زه بیا هر پرې دوزخ ته تللم ما سم خوب نه کول تا لاسم یا نه د موږ اورېدونکي بس خدای دې ټول له جنتونه ورکړي نه خدای دې ژوند اوف الله دا بله پرم دا کیسه اورېدونکي څونه بدرنګه ټیک دی خنجره کم ته خلکانو
خلکان ښه دي خو چې هر دویمه خبره کې خلکان وایي. زه داسې به وکړو چې د نورو نه به م پوښتنه وکړو چې څه شی ورته ووایي. خلکان اورېدونکي خو یې تا نه خوښېږي. زه یو ټکی به ورته پوهېږئ چې موږ باندې ګران یئ. د موږ نورې پاڼې چې کومې م شریکې کړي دي په ټیک ټاک، فیسبوک او یوټیوب، انسټاګرام، دې ټولو کې م د یاده ونه وځي چې موږ سره ملګري شئ او د موږ دا کیسې هی د مطیع الله مې اوس ډېر نوم مې واخیستلو. احسان الله زازي کیسه موږ کوو که نه؟ زازي کیسه ورته وکړئ یو څوک زازي معلومات راکئ. ښه سمه ده. موږ هم ناوخته دی. تاسو ته ښه ورځ م وي ورځ، که شپه م وي شپه. تر بیا پورې بای بای. بای بای. خدای پامان.